طوفان راځي ګلان دی وسپړي غوټي بیا د خزان راځي ګل ګل وطن دی شي ګل ګل وطن ګل ګل وطن دی شي ګل ګل وطن ویني دینه بهیږي شور دی د طوفان راځي بسم الله الرحمن الرحیم. تر ډیورنډ پر ذکر کې هغه غاړې په چمن کې بند پاتې افغان کډوال وایي چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ باید وضعیت عادي شي څو دوی ژر تر ژره خپل هیواد ته راستانه شي. دوی له دواړو خواو غواړي چې ستونزې د خبرو له لارې حل کړي. د افغانستان اسلامي امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت وایي چې پاکستان کې یوه ځانګړې پوځي کړۍ نه غواړي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې دې عادي شي. یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې اسلامي امارت باید په خپلو سیمه ییزو تعاملاتو کې په ځانګړې توګه د هند او پاکستان ترمنځ بېپرې او متوازنه تګلاره خپله کړي څو هیواد د سیمه ییزو قدرتونو د سیالۍ له ډګره وساتل شي. اوس تازه ویل کېږي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د درېیم پړاو مذاکراتو د ناکامېدو وروسته ټاکل شوي چې د ترکیې د لوړپوړو چارواکو یو پلاوی پاکستان هیواد ته سفر وکړي او ممکن پر دغه موضوعاتو باندې د پاکستان د حکومت سره خبرې وشي. د بحث مهم موضوع دا ده چې د دومره اوږدو جنجالونو وروسته د پاکستان او افغانستان ترمنځ روانه کشاله په څه حل کېدلی شي. سلام ستړي مه شئ، زه حبیب رحمان صافی یم، تاسو د مسیر خپرونه ګورئ. په خپرونه کې راسره د همدغه موضوع د بحث لپاره درې تنه قدرمن میلمانه دي. د پوهنتون استاد ادریس محمدي زازای، همدارنګه د سیاسي چارو شنونکی سمیع الله احمدزی او د سیاسي چارو کارپوه چې د زوم له لارې له موږ سره وصل شوی دی روح الله هوتک. تاسو ټول د په خپرونه کې ښه راغلاست، وایم ستړي مه شئ. استاد راځئ بحث به له تاسو راپیل کړو. د یو میاشتې جنګ یا د یو میاشتې دغې کشالۍ وروسته مو څه ترلاسه کړه؟ څه فکر کوئ دغه جګړه د څه لپاره پیل شوې وه او هغه څه چې د دې جګړې تر شا هدف ورته ورسېدل چا پیل کړې وه، څنګه پیل شوې وه، څه لپاره پیل؟ مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صافی صاحب محترم، تاسې ته، احمدزي صاحب ته، هوتک صاحب ته او د افغانستان د نړیوال تلویزیون ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه او نیکې لاندې کوم. صافی صاحب محترم، جنگ شروع مونږ نه وه، جنگ کړی مونږ نه وو چې زه ووایم چې هدف مو ترلاسه کړو که نه. نه، چا چې شروع کړی و هغوی راځمه له پیړیو پیړیو پر ما جنگ راتپل کېږي. له پیړیو پیړیو زه د جنگ اور ته ورګزارېږم. پیړیو پیړیو زه د یتیمانو، د کونډو، د برو، د مظلومانو ډګر ګرځېدلی یم. ما اوسه پورې جنګ نه ده شروع کړی. صافی صاحب تاریخ راواخلئ، ثبوت دي، شواهد دي، کتابخانې دي، نړیوال دي. یو ثبوت د شاهد څوک تیر کړي چې د انګلستانه نیولې تر پاکستانه پورې مونږ جګړه شروع کړي. چاته مو بد ور رسولي، چاته مو بد په سترګه باندې کتلي، چاته مو بد فکر افکار غوره کړي وي. دلیل چی ده صافی صاحب چې زه لا تر اوسه پورې له یو جنګ څخه راستون شوی یم بیا بل جنګ ته ورټېله شوی یم. دغه پیړۍ پیړۍ کېږي صافی صاحب محترم، زه د غمونو په ټغر باندې ناست یم. زما کور له کونډو، له برو، له یتیمانو ډک دی. زما ځوانانو لا اوس هم کاري فرصتونو پسې در په در ګرځي. زما اوس هم یتیمانو درګانه دی معلومه. زما د کونډو اوسه پورې پوښتنه ده شوې. زما د مظلومانو غږ اوسه پورې چا نه ده اورېدلی. بیا زه دومره فرصت نه لرم چې زه کښېنم یو بل چا پر خلاف باندې جنګ شروع کړم، هغه ته پلان ونیسم، پروګرام ونیسم او هغه ته دغه دسیسه جوړه کړم چې هغه د غم پر ټغر باندې کښېنوم. دا د پاکستان هم پر خلاص غږونو باندې واوري، دا د ایران هم پر خلاص غږونو باندې واوري، دا د امریکا، اروپا، استرالیا هم پر خلاص غږونو باندې واوري چې زه هر وخت هر چا سره کښېنم، زه د خپل لسان د جوړولو لپاره کښېنم. زه دې لپاره د پاکستان سره نه کښېنم چې هندوستان پر خلاف شم، زه دې لپاره هندوستان سره نه کښېنم چې پاکستان پر خلاف شم، زه دې لپاره شرق سره نه کښېنم چې د غرب پر خلاف شم، زه دې لپاره د غرب پر خلاف نه کښېنم چې شرق سره جوړ شم. زه د هغه مظلوم افغان غږ یم چې دغه مې ژمن خپل ولس سره کړی، دا مې خپل ولس سره تعهد کړی دی چې زه به م جوړوم، زه به اقتصادي چارې در جوړوم، زه به مشکلاتو ته رسیدګي کوم. او د همدغو په درشل کې زه کله اروپا ته منډې وهم، زه کله امریکا ته منډې وهم، زه کله هندوستان ته منډې وهم، زه کله پاکستان ته منډې وهم. زه هر هغه ممکنه لاره ته کوشش کوم چې هغه در خلاص کړم تر څو زما افغانانو ته راحت راشي، زما افغانانو ته سکون راشي، زما افغانانو ته پرمختګ راشي. که هغه زه پاکستان سره کښېنم د هندوستان پر خلاف باندې نه ده، که زه هندوستان سره کښېنم د افغانستان د پاکستان پر خلاف باندې نه ده. صافی صاحب محترم، زموږ د بهرنیو چارو وزارت وزیر محترم متقي صاحب لاړو هندوستان ته. همدغه سناریو سره شروع شوله د پاکستان د خپلو عملاتو ته، د خپلو فکرونو ته، خپلو خیالاتو ته، خپلو دسیسو ته هوا ورکړله، تر دغه درشله پورې ورسولو چې حمله تر کابل په زړه باندې وکړله.
ولې ما هندوستان کې ستا پر خلاف کومه خبره کړې وه، ما په هندوستان کې ستا پر خلاف کومه پالیسي غوره کړې وه، ما په هندوستان کې ستا پر خلاف کومه ډیپلوماسي غوره کړې وه. زه خو هندوستان ته د خپلو مهاجرینو د حق غوښتنې ته تللی وم. زه خو هندوستان دې لپاره تللی وم چې تر څو هلته خپل سفارت ته ارتقا ورکړي، هلته کوم سیاسي نمایندش دغه په سفیر په توګه وټاکي، یعنې دوه مملکتونو ترمنځ ظرفیتونه لوړ شي، ارتقا پیدا کړي، سفارتونه تقریبا پرانستل شي، سوداګري راشه درشه شروع شي، د مریضانو د محصلینو د نور افغانانو لپاره کاري فرصتونه د هغوی لپاره ویزې اسانتیا برابر شي. مګر تعبیر له دې څخه پاکستان داسې وکړ چې لاړو افغانستان هندوستان سره دوست شول او زما پر خلاف باندې درېږي. دې لپاره چې پاکستان په دې سیمه کې هر همسایه سره دښمني ده، که هغه افغانستان دی، که هغه هندوستان دی، که هغه چین دی، ورسره نور ګاونډیان دي، ټول سره دښمني ده. دا باید ټوله نړۍ ما د خپلواک او آزاد افغانستان په نوم باندې باید وپېژني. زه حق لرم، زه امتیاز لرم، زه ازادي لرم چې دنیا په سطح باندې هر مملکت سره کړم، هر چا سره سیاسي اقتصادي ارتباطات ټینګ کړم، هغو سره تړون وکړم. یعنې هدف مو دا دی چې د جګړې پیل د متقي صاحب له سفره وشو، چې د افغانستان اسلامي امارت اړیکې هلته ښې نه شي. طبعا هغوی له دې څخه غلط تعبیر وکړلو، هغوی له دې څخه غلط تفسیر ځان ته وکړلو چې د پاکستان دا تعبیر هم غلط دی، دا تفسیر هم غلط دی. زه به سبا بنګلادیش سره کینم، زه به سبا نیپال سره کینم، زه به سبا ته همدغه امریکا ته 20 کاله ما په سر کې اوبه ورته ورکړل، سبا کېدای سفارت ورسره خلاص کړم، سبا کېدای شي اقتصادي ارتباطات ورسره شروع کړم. زه خو دغه دنیا ته تقریبا د یو دهکدې په سترګه ګورم، او دغه کلي کې افغانستان هم یو کور دی، حق لري چې امتیازات واخلي، ارتباطات ولري، ټول شر راشه درشه ولري. کور ودان. حمادزی صاحب، د څه لپاره جګړه پیل شول او تر اوسه پورې څه ترلاسه کړل دې خلکو؟ استاد ویلي چې د هند سره د اړیکو د نه جوړېدو په خاطر باندې دومره کشمکش رامنځته شو. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم استاد ته هوتک صاحب ته ټولو لیدونکو ته السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسي. ګورئ، د پاکستان پوج په منطقه کې یوې جګړې ته ضرورت درلوده چې دغه ضرورت په څو نقطو باندې دوی ته ګټه کوله. یعنی دوی داسې تعبیر کوو چې د دې جګړې په اساس باندې خپلې شخصي منافع چې کوچنۍ کړې ده هغه تامین کړي. په دې کې د لومړۍ مسله دا وه چې د پاکستان پوج د اسرائیلو له موساد سره ډېرې نږدې اړیکې لري. اسرائیلو په هغو وختو کې د ټرمپ د طرحې پر بنیاد باندې په منځني ختیځ کې جګړه بایللې وله، او اسلامي میډیا پر دې متمرکزه وه چې حماس وتوانېده چې اسرائیل مغلوب کړي. یعنی د اسلام د بریا بحث ډیر مطرح کېده. نو دا چې دوی خواجه اسف او د دوی تر ډیره پوځي کړۍ له موساد سره نږدې اړیکې لري، دوی کوشش وکړ چې په منطقه کې یوه جګړه رامنځته کړي تر څو اسلامي افکار بل طرف ته منتجب کړي. دا چارچا ورکړی، خو دوی له موساد سره ډېرې نږدې اړیکې لري. یعنې دا د موساد لخوا دوی ته ویل کېدل چې داسې یو پروسه باید رامنځته سي د دې په خاطر باندې چې د خلکو افکار یا رسنۍ له دې تمرکز نه واوړي او بلې خواته منسجمې سي. نو همغه کار دوی مخکې هم کړی و. کله چې دوی اول ځل اوربند رامنځ کړه او ټرمپ اوربند رامنځته کړه او اسرائیل هغه مات کړ، نو نړیواله کچه اسرائیل یهود په دې تورن سول چې دوی ژمن نه پاتې کیږي. نو په هغه وخت کې هم دوی له هند سره جګړه پیل کړې، دې په خاطر چې خلک هلته منسجم کړي. هغې وړاندې هم داسې کار وکړ چې کله اسرائیلو د لومړي ځل لپاره اوربند مات کړ، جنوساید یې پیل کړ، دوی ټرمپ ته د نوبل د جایزې پیشنهاد وکړ، هلته هم افکار پر دې منسجم کړه. اوس یې د درېیم ځل لپاره چې اسرائیلي رژیم هلته ماته خوړلې وه، دوی هڅه وکړه چې جګړه رامنځته کړي او کوشش یې دا و چې میډیا بلې خواته منسجمه کړي. همدغه و چې میډیا بلې خواته منسجمه سوه او هلته نتنیاهو او د هغه نږدې کړۍ وتوانېدله چې په داخل د اسرائیلو کې خپل ځان استحکامیت ته ورسوي. یعنې میډیا مدیریت کړي او نه توانېږي چې عامه ذهنیتونه د نتنیاهو پر ضد باندې راوپارول کېږي، چې دا ګټه د دوی سره تر ډېره د پاکستان د پوج هغه مشخصه کړۍ وکړله. دوهم بحث دا و چې د پاکستان پوج په کور دننه په ویره کې ژوند کوو. یعنی دوی پر دې باندې ډارېدل چې ملکي اداره یا عام خلک پر دوی باندې کودتا رامنځته نه کړي، ځکه چې خلک له دې کړۍ نه ډېر په عذاب باندې ول او ملکي ادارې د کلونو وروسته دا توان پیدا کړی و چې له دوی سره ټکر رامنځته کړي. دغه ټکر د عمران خان له وخت نه رامنځته سوی. عمران خان وتوانېده چې د پوج ګریوان ته لاس واچي. د هغه پوج ګریوان ته کله به چې مکتبو کې د دوی د مقدستیا، د دوی د پاکوالي درس ورکول کېده، د دوی کورونو ته ورننوتل، د دوی جنرالانو ګریوانونه یې وشکول، چې له هغې نه راوروسته دې پوج په کور دننه خپل واک
کمزوری شوی وو او خلک د دوی پر ضد باندې منفي پارېدلي ول. نو د دې لپاره چې خپل واک په داخل د پاکستان کې زیات کړي دوی جګړه رامنځته کړه تر څو خلک د جګړې خواته منسجم کړي او خپله کړنه ترسره کړي. لکه څرنګه چې د اساسي قانون په 243 آرټیکل کې تغییر راوسته. یعنې په یو شکل ویلی سو چې پوج وتوانېده په ملکي ادارې باندې بیا یو ځل کودتا وکړي ځکه چې دوی د ځان لپاره بیا واک ډیر زیات کړل. مدني ټولنې همدارنګه د ایالتونو واک یې کمزوری کړ کم یې کړ. پوج ته واک لا زیات کړه. حتی مثلا د دوی د پوج مشر عاصم منیر به مدام عمر باندې د مارشال او دغه امتیازات به تر اخیستل اخلي. یعنې دغه واک یې پوج ته زیات کړ. نو دوی د جګړې په واسطه باندې وتوانېده چې دا کړنه ترسره کړي. ځکه که چیرې جګړه نه وای رامنځته سوی کله چې دوی دا کار ترسره کاوه نو د دې لپاره عامه ذهنیت د دوی پر ضد باندې پارېده. ملکي اداره دوی په وړاندې باندې درېدله. خو دا چې ټول دې خواته منسجم او یو واحد نظر رامنځته کړی چې موږ باید فرضي کرښه باندې امنیت تامین کړو دلته جګړه ده موږ ووژل سو خلک پر دې مصروف ساتل اول کې خپل کار وکړه. که بیا هم اوس میډیا پر دې باندې متمرکزه ده چې هغوی ته پوځي کودتات وتوانېدل چې ویې کړه او پوځي اداره لا کمزوري کوي. اوس هم میډیا پر دې باندې لګیا ده. یعنې دوی نه دي توانېدي. نو دوی تېره ورځ په هند کې برید وکړ. اوس څه کوشش کوي چې د دې پروسې د عملي کولو لپاره د هند سره ټکر رامنځته کړي د دې په خاطر چې له خلکو له ذهن نه دا شی وباسي تر څو خلک د دوی پر ضد باندې راونه پارېږي. اوس فکر کوئ چې جګړه د افغانستان سره پای ته ورسوله؟ نه دریم راځم دې دریم بحث دا ده چې دوی په فرضي کرښه باندې وتوانېدل چې پوستې زیاتې کړي خپل ځواکونه لا زیات راولي پوج امتیازات لا زیات کړي له فرضي کرښې سره په قومونو باندې سار زیات کړي د دې په خاطر باندې چې له دې په موږ باندې ډز کېږي هلته عملیات وکړي هلته یې خلکو په کورونو باندې چاپي وي هلته خلک وساتي د هغه جیا ملکان چې د دوی سره همغږي لري هغه تشویق کړي هغې ته ځمکه ورکړي او هغه چې د دوی په مخالفت کې دي هغه زندانیان کړي بندي کړي او زندان ته خطا کړي. همدارنګه دوی وتوانېدل چې په مدرسو باندې سار زیات کړي. دوی ویل چې ټي ټي پي موږ ته ګواښ پېښوي او دوی په مدرسو سار زیاتوي مدرسې ثبتوي هغه مدرسې چې هغه نه داسې یو جهادي ذهنیت راوځي چې ټي ټي پي ملاتړ کوي دوی هغه مغلوبوي کوشش کوي چې هغه کمزوري کوي او په داخل د پاکستان کې له منځه یوسي. همدارنګه خطیبان هغه خطیبان چې د هغوی فکر پر دې باندې و چې پاکستان کې یو اسلامي نظام جوړ سي یا مثلا د فلسطین په موافقت او د اسرائیل په مخالفت باندې دا بحث مطرح کوي یا دا تبلیغ کوي چې په افغانستان کې اسلامي نظام ده دوی کوشش کوي چې هغه خطیبان ګیر کی وینیسي یا کنه کېږي وی وژني په داخل کې ترور یې کړي څو ورځې مخکې یو دیني عالم هلته ترور کړ. نو دا د دې په خاطر باندې دوی کړي چې جګړه یې رامنځته کړه او ځان ته د دې جواز ورکړه مشروعیت یې ورکړه چې موږ دا کړنې دې لپاره کوو چې پاکستان ژغورو د پاکستان یعنې هدف نه دا دی چې پاکستان د کوم هدف لپاره جګړه پیل کړې ورته ورسېد ټول هدفونه نه اوس څه کوي اوس ګور هغه خطیبان چې د دوی مخالفت دی هغه وژني او هغه چې له دوی سره موافق دي کوشش کوي چې هغه هغو ته پیسې ورکړي او دوی تشویق کوي چې تاسې د پاکستان د وحدت لپاره کار وکړئ د پوج د مشخصې کړۍ د ګټو لپاره کار وکړئ که چیرې دا کار ونه کوي نو تاسې کوه یا زنداني کیږئ او یا وژل کیږئ. نو جګړه د دې هدف لپاره پیل سوې وه. په دې هدف کې دوی یوازینی کار چې وتوانېدل هغه دا و چې پوج ته امکانات زیات کړل. دوهم بحث دا ده چې دوی په فرضي کرښې نخوا قومونو باندې چې کوم ظلم کوي دا د دوی پر ضد باندې تمامیږي ځکه یو ورځ دوه ورځې درې ورځې دا به یو موقتي دوی وتوانېږي چې دا کړنه ترسره کړي خو هغه ذهنیتونه دوی په وړاندې په اوږدمهالي کې خرابېږي لکه څرنګه چې خراب شوي چې دوی ته تاوان کوي. دریم دوی نسي کولی چې خطیبان په وژلو باندې چوپ کړي ځکه داسې وژل موږ او تاسې ولیدل ډېر علما په نړیواله کچه باندې په داخل د افغانستان کې وړاندې وژل سوي ول خو د هغوی اواز چوپ نه سول د هغوی اواز نسي چوپ کولی. مدرسو باندې چې څومره دوی فشار راولي هغوی داسې فکر کوي چې دا موږ سره په تضاد کې دي او کوشش کوي چې دا د اسلام او د کفر جګړه ده. نو کله چې د عقیدې او د دوی په اسلام باندې د پوځ ساتلو ګټه شي نو هغوی مغلوبېږي. نو اوس چې هند ته لاس اچولی د دوی د ټیک ټوک کېدو چانس زیات شوی. صحیح شو کورودن. هوتک صاحب د دواړه مېلمنو نظرونه مو واورېدل د جګړې په تړاو باندې زادي صاحب ویل چې هند سره د افغانستان اړیکې په منځ کې خنډ را پیدا کولو په خاطر باندې دا جګړه راپیل شوله او احمدزي صاحب ویل چې نه پوځ ضرورت درلوده چې باید یو جګړه په سیمه کې راپیل شي چې خپل اهداف یې درلودل چې احمدزي صاحب سره په تفصیل سره ورته اشاره درلودله. ستاسو برداشت څه و ترې څه دپاره پیل شوله جګړه او کوم اهداف چې درلودل ورته ورسېدل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب صاحب صاحب تاسو جناب زازای صاحب جناب احمدزي صاحب تاسو تخنیکي همکاران او د ملي تلویزیون محترم لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. علیکم السلام. د دواړو دوستانو نظرونه په کاملا توګه باندې تایید وړ دي د دې لپاره چې یو څه اضافه کول ورباندې غواړو. ځینې ابعاد نور هم د دغې جګړې د پیل په درشل کې موجود و.
په ټوله کې ویلی شو چې پاکستان د تل لپاره په دې جغرافیه کې د جګړې د رامنځته کولو پیلوونکی ده او دا جګړه همیشه د خپلو موخو لپاره استفاده کړې ده. د دې لپاره چې خپل اهداف ترلاسه کړي. اوس به نو پوښتنه دا وي چې دوی اهداف څه شي دي؟ دوی په 4 لسیزو کې دننه یا څه باندې 4 لسیزو کې دننه د افغانستان په ستراتیژیک کې دننه خپل د نفوذي ساحې د ساتلو لپاره خپل ټوله هڅه ترسره کړې ده. له همدې امله یې نیابتي جګړې مخ ته بولي، اقتصادي فشارونه یې رامنځته کړي دي، حتی په فرضي کرښه کې لارې تړلې دي، په مهاجرینو باندې فشارونه زیات کړي دي او حتی په نړیوال سټیج باندې د افغانستان په وړاندې باندې غلط انځور مخابره کړی ده. یا هم کله هم چې په افغانستان کې د جګړه و د هم ځان ورسره اوګار او متضرر تلقي کړی ده، لکه څنګه به چې ویل چې پاکستان هم د تروریزم ښکار شوی در حال چې بنیاد دوی ښیو. یوه برخه دغه وه چې دغه جګړه نن نه ده پیل شوې، دا جګړه ډېره پخوا پیل وه او په مختلفو برخو باندې متمرکزه وه. یعنې زما نظر دا ده چې پاکستان هېڅکله د افغانستان او خصوصا د سیمې په سطحه باندې د جګړې نه لاس نه ده ښکلی. یا یې نیابت کړی، یا یې جاسوسي کړې ده، یا یې جګړه راوړې ده، یا یې لوجستیکي امکانات ورکړي دي، یا یې جغرافیه په واک کې ورکړې ده، نور په ضد استفاده شوې خصوصا د افغانستان په وړاندې باندې. او یا هم دغه ترڅنګ دا اوس هم اړي ورکوي، اوس هم د نقض لپاره امکانات برابر کړي دي، د افغانستان حریم نقضوي. او یا په ټوله کې ویلی شو چې دوی اقتصادي فشار هم راوستلی ده او په ټوله کې په سیاسي برخه کې اوس لا مخدره مواد ته هم شروع کړې ده او دا هغه څه دي چې د سیمې او د خصوصا د افغانستان د نامبردوی په خاطر باندې استفاده کوي. نو پیلوونکی پاکستان او د همدغې عمیقې د عمق ستراتیژیک د ساتنې په خاطر باندې د خپل نفوذ د ساتلو لپاره اقدامات ترلاسه کول او دا لا تر اوسه پورې ترلاسه شوي نه دي، ځکه د دا ځل لپاره له مقاومت سره مخامخ شوي دي او د دا ځل لپاره به پوځ او هغه حلقه چې دلته اوس مسلطه ده د ځان لپاره ډېر امکانات اخیستي دي، هغه له مشکلاتو سره مخامخ شول. یعنې ګټونکې نه ده. یعنې دا واضح ده. زه له احمدي صاحب سره په دې برخه کې موافق یم چې دوی د داخلي ستونزو ترڅنګ دننه چې د ځان لپاره کمایي وکړي او د ځان لپاره قدرت ترلاسه کړي، خو یو بل اړخ دا پکې ور اضافه کوم چې د داخلي ستونزو د انحراف لپاره هم د چاره ترسره کول. هغه څه چې دوی اوس تقریبا په 10 جبهو کې په داخل د هیواد کې د اقتصادي او ټولنیزو نه علاوه په نظامی برخه کې له 10 خواو سره ښکېل دي. لومړی په تحریک لبیک نوی ایجاد، پی ټي ایم ایجاد، سی ډي پي ایجاد ده، بیلیستا، سیندیان و کشمیریان دي، لشکر طیبه، همداسې نور هغه څه چې موافق او غیر موافق ډلې دي پاکستان کې موجود دي او یو ورځ به د دوی په ضد باندې همدغه رقم راپورته کېږي. ورسره ټولنیزه ستونزه شته او د هغه ترڅنګ اقتصادي فشارونه د دوی په وړاندې باندې ډېر جدي دي. خو په ټوله کې ویلی شو چې دوی د دغو ستونزو د انحراف لپاره هم اړتیا درلودله چې یو نوی پټه له سرحده بیرون واچوي او دا ټولې خپلې ناکامیانې په همدغه باندې پټې کړي. نو د همدې له امله د غیر واقعي غوښتنو لپاره یا هم د دې لپاره چې د برید حق د ځان لپاره ورکړي، دغه رقم جګړه په افغانستان باندې وتپله او د دې جګړې د تپلو په جواب باندې فوق‌العاده افغانستان لاسته راوړل درلودل او دوی پکې ناکام شو. صحیح شو. درېیمه مهمه مسله دا ده چې دوی فقط دا یوه نقطه پکې خلاصه کړمه. درېیمه ډېره مهمه نقطه چې دوی غوښتله هغه څه حزم کړي، هغه د بهرني تړونونو او د ګټو ساتنه وه. په دې برخه کې هم د پاکستان د متحده ایالاتو او نورو هیوادونو سره چې په سیمه کې دا اوس مسلط دي او د خپلو څارونو او یا د خپلو برخو لپاره په ماموریت باندې بوخت دي، هغوی لپاره زمینه پاکستان مساعده کړې ده او د پیسو په بدل کې ورته مساعده کړې ده، یا یې جغرافیه په واک کې ورکړې ده او یا یې هم د دې لپاره ډرون تیاري مدیریت کوي او یا اطلاعات ورسره ورکوي. دغو لپاره هم په یو نوع باندې د دغه بستر د رامنځته کولو او د کشالي د مخته وړلو په خاطر باندې په لومړي سر کې د دوی دا ګمان و چې په افغانستان کې دننه حمله ترسره کړي، دلته به پروپاشي رامنځته شي او ګډوډي به رامنځته شي. صحیح. وحدت نظر موجود نه ده. دوی هم دغه رقم بد انګیرلې وه، خو له نیکه مرغه دا چې افغانان وحدت ته ورسېدل د دوی دغه هڅه هم ناکامه شول او افغانان واضح ده چې د خپلې خاورې په وړاندې باندې هر نوع تیری نه شي منلی او غندي او په مقابل کې مقابله کوي. صحیح. کورودان بیا راګرځم انشاءالله. زازی صاحب په دغې جګړه کې د افغانانو ګټه څه وه؟ دوی خو تقریبا هغه کوم مسایل چې میلمنو ورته اشاره درلودله تقریبا د دوی په ګټه هم ځینې مسایل ډېر وو چې دوی پکې ځینې اهدافو ته خپل رسېدلي او دوی پکې ډېرې ګټې درلودلې. موږ پکې څه ګټه وکړه؟ صافي صاحب محترم ډېر مننه کوم، ډېر ښه سوال. موږ په دغه جګړه کې یا په دغه د وطن څخه په دفاع کې ډېره زیاته ګټه وکړله. یو خو الحمدلله هغه
د فکري جګړې مکتوبونه دلته په داخل افغانستان کې وو د څو لسیزې د هغوی له کبله چې د افغانانو په منځ کې کوم نفاق ته لمنه وهل شوې وه، کوم تبعیض ته لمنه وهل شوې وه، په ډلو ټپلو باندې ویشل شوی افغانستان، په ځینو نومونو باندې ویشل شوي افغانان بیرته تر یو چتر لاندې راغلل. که اسلامي امارات سره موافق و که نه وو، اوس هماغه قطار کې ورسره ولاړ دی. که په داخل کې وو که په بهر کې وو، تاسو یې ولیدل اسلامي امارت ټول ملاتړ اعلان کړل. تاسو یې ولیدل هماغه افراد او اشخاص چې تر پرونه پورې ځانونه اپوزیسیون د اسلامي امارت په بهر کې بلل، هغه دمګړي اسلامي امارت سره په قطار کې ولاړ دي او ورته وایي چې تاسو سره زه مالي او ذهني ولاړم په قطار کې اسلامي امارت ځان تنها احساس نه کې، که ضرورت شولو تر اټکه پور در سره ځو. تاسو یې ولیدل که تاجک وو که ازبیک وو که هزاره وو، خپل دریځ اعلان کړل چې موږ د افغانستان د اسلامي امارت څخه لبیک وایو او دغه کار ته لبیک وایو، دغه کې ورسره ولاړ یو. د همدغه د یو خصوصي تلویزیون کې اوس مې هغه لحظه د دوی احساساتو نه هېرېږي. زموږ تاجک ورونه زنګ ورته وهلی و، نو هغه تاجک ورونه ورته ویلې موږ دلته نانوایي کې ناست یو، 4 نفره یو، موږ تاجک فارسي دری خبرې کولې. ویل موږ د افغانستان د اسلامي امارت د وزارت دفاع ځوان وزیر باندې غږ کوو چې هر وخت مو ضرورت شي، هر وخت مو ضرورت شي، نه مو اسلحه زده ده، نه مو کوم نظامي زده کړې کړي دي، نه پر ځواکونو باندې سمبال افراد او اشخاص یو، خو د وطن تر عنوان لاندې د وطن څخه در دفاع لپاره هر وخت تاسې امر وکړئ موږ د سرونو د نظرانې لپاره در چمتو درته ولاړ یو. نو ما ویل چې رښتیا سره هم که یوې نقطې نه د افغانستان ځینې افراد او اشخاص د دغه فرضي کرښه کې په کابل کې د دوی وحشیانه عملې کې شهیدان شول، زخمیان شول، خو بل لور ته 40 میلیونو د اتفاق او د اتحاد سبب هم شول. بل لور ته پاکستان په دې کې بیا هم تاوان وکړلو، په دغه جګړه کې هم تاوان وکړو، په دغه عمله کې هم تاوان وکړو، په ملي سطح هم تاوان وکړو، په بین المللي سطح هم تاوان وکړو، په خپل افراد او اشخاص کې هم تاوان وکړلو. تاسو وګورئ صافي صاحب محترم، دا شوی چې موږ سره ولس ولاړ دی، قطعا ورسره ولاړ نه دی ولس خو ډېره لرې خبره ده. په خپله په داخل د پارلمان کې پر دوی باندې انتقادونه وشول، اته تاسو ول د پارلمان کې افراد او اشخاص د پارلمان د غړو ځان سره رومیان راوړي وو چې تاسو د جګړو له کبله عام ولس فقر سره مخامخ شول، نیستۍ سره مخامخ شول، د اموالو د اجناسو د سبزیجاتو د میوجاتو د نرخونو د لوړوالي سره مخامخ. هغوی وایي د ولس په کیسه کې نه دي خپل نظامي استحکام په ترلاسه کړ، خو هغه افراد او اشخاصو کې متوجه دي ورته که نه کابینې ورته متوجه. تاسو ول چې سنا کې غږ ورباندې وشولو چې د افراد او اشخاص چې دغه جګړې ته لمن وهي دا جګړه ودروي، دا د دوه قومونو پر جنګ باندې اچول دي. کابینې کې تاسو د وزیرانو په سطح باندې ولیدل چې د دغه رژیم څخه ملاتړ اعلان نه کړلو، حتی دوی باندې فی ونیول چې هغه کار چې کوي دا وحشیانه ده، دا غیر عادلانه ډول باندې. تاسو ترڅنګ د پی ټی ایم مشر ولیدل، منظور پښتون ولیدلو چې په خپله ملي سطح باندې دوی هغه خط سره ولیکل، په بین المللي سطح باندې چاپ شولو، د نړیوالو تر غوږونو پورې ورسېدلو چې د پاکستان رژیم د افغانانو پر وړاندې یو بد اخلاقه، یو ظالمانه، یو جبرانه برخورد راخیستی دی چې له یوې خوانه د افغانانو د مهاجرینو په شړلو باندې دي، بل خوانه پر پښتونخوا کې مستمره پښتونخوا کې بمبارۍ باندې ده، او بل خوان تاسو ولیدل فرد د پاکستان عام ولس دغه غږ سره اوچت کړلو چې موږ د پاکستان د رژیم پر دغه پرېکړه کې نیو ورسره ولاړ، موږ بیا هم افغانستان سره ولاړو، موږ هم بیا افغانستان پرېکړه سره ولاړو. صافي صاحب محترم ولې به نه درېږي ورسره؟ ځکه چې د پاکستان د رژیم څخه خپل ولس خفه دی، ثبوتونه شواهد شته دي. ثبوت شواهد دا د صافي صاحب محترم پرون مې ویډیو لیدله د یو مرکۍ د همدغه مستمره پښتونخوا کې نه پوهېږم 2 دي که 3 زامن یې ورک دي، مړه دي. یقینو که زما قصه کوم او ویډیو چې ګورم زما د بدن ویښتان ودرېږي. هغه وایي زه لاړم د هدایت الرحمن په نوم کمانډر ته ورغلم، هغه ته مې ویله چې زما زامنو پوښتنه کومه، زامن مې ورک دي، زامن مې مړه دي، زامن مې څه شول، پوښتنه راکوه. وایي کمانډر په ډېر سپین سترګې باندې راته وویل چې زه لاړ شي نور راوزېږوئ. نو ته چې امیر مې، ته چې مشر هم مې، ته چې کمانډر هم مې، ته چې داسې په سطح باندې مې ته د ولس سره داسې برخورد کوي، نو دا ولس به تا څخه ملاتړ کوي. یو څو نفر یو څو اشخاص به درانیولي وي، ګورخوانان به درانیولي وي چې نه د پلار تاریخ څخه خبر دی، نه د نیکه تاریخ څخه خبر دی، نه د خپل ځان تاریخ څخه خبر دی. هغه به ستا تر څنګ لپاره د 2 روپۍ لپاره، د مقصد لپاره، د منصب لپاره او د خیرات لپاره درته ولاړ، او دا شعار درته کوي چې د پاکستان یم او زما نیکه د پاکستان و.
خو هغه بې ضمیرو باندې دغه وطن فروشانو باندې دغه پلار فروشانو باندې هغه مور فروشانو باندې نه د پاکستان ملا قوي کیږي نه د پاکستان رژیم قوي کیږي. بیا هم صاحب صاحب محترم یقین وکړه په خدای یقین وکړه چې د پاکستان نیم ولس هم د افغانستان سره ولاړ دی. ځکه ولاړ صاحب صاحب محترم همدغه پاکستان کې تاسو ولیدل مهاجرینو سره چې کوم برخورد د پاکستان فوج کوي دا اسرائیلو کې فلسطین سره ونه شول. دا کوم برخورد چې دمګړي په پاکستان کې افغانانو سره کیږي مال ضبطیږي تجارتونه ضبطیږي دکانونه ضبطیږي په کورونو باندې ورخجول کیږي او کورونه څخه اخیږي چې افغانستان ته لاړ شي. بیا بل خوا د ترخم دروازه پې بنده ده دغه لنډي کوتل کې پراته دي هلته خوراک ته ضرورت دی پوشاک ته ضرورت دی ژوند دی هر څه پکې راځي د صحت ته ضرورت دی یعنی الف نه تر یا پورې ټول سهولتونه ترې اخیستل شوي دي په سړک باندې اچول شوي دي. همدغه د منظور پښتین ډله چې بیا هم ورغه دوی پوښتنه وکړه دوی خوراک ورکړو دوی پوشاک ورکړو دوی څښاک ورکړو. یعنی د پنجاب دغه رژیم چې څومره ظلم په افغانانو باندې کوي هومره د خپل ولس محبوبیت له لاسه ورکوي خپل ولس لاسته راوړنه لاسه ورکوي دا تاوان دی. یعنی یوې خوا نه افغانستان ګټه په دې وکړه چې اتفاق رامنځته شو اتحاد رامنځته شولو د خپل منځي هغه هر رقم ګیلې او خفګان چې خپل منځ کې هغه سرمنده شول. بل لور ته پاکستان چې هر نومر کوي هر څوک چې څنګ ته دروي د پیسو په نامه باندې د منصب په نامه باندې هر رقم چې هغه ورسره هغه ملاتړ څخه وکړي مسافه سم محترم بیا هم ولس ترې خفه دی. ولس څنګ ته نه دی ولاړ ولس پر دغه کې اسلامي امارت سره ولاړ دی افغانستان سره ولاړ دی. ډېره زیاته مننه احمدي صاحب. جګړه ختمه شوله او که نه وي ختمه د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا روانه کشاله په څه حل کیدای شي؟ ګورې د پاکستان سره جګړه نه ختمېدونکې ده تر هغه وخته پورې چې د دې پروژې پای راونه رسیږي. تر هغه وخته چې دا پروژه جوړه سوې ده هغه یې دې لپاره جوړه ده چې منطقه بې ثباتي ته سوق کړي یعنې د دې هدف لپاره ایجاد سوی پاکستان ده. دا په لومړي سر کې انګریز جوړه کړې کله چې د انګریز امپراتورۍ له منځه لاړه او د دوی په کنټرول باندې نور نه توانېدل له هغې نه وروسته امریکا ته پاتې ده. اوس دغه پروژه امریکا پر مخ باندې امریکا غواړي چې دې په واسطه باندې منطقه نارامه کړي سیمه نارامه کړي دوی ته پروژې ورکړي دوی ته پیسې ورکړي ځکه چې دوی څه نه لري. امریکا ته ګټه دا ده چې دلته خپل سیالان ننګوي د دوی په واسطه باندې. مثلا د داعش پروژه دلته مخکې وړي هغه موږ لپاره نه ده هغه د منځنۍ اسیا لپاره ده تر څو روسان پر هغې باندې وویروي. د دې پروژې د مخې وړلو لپاره په منطقه کې یو چاته ضرورت ده چې هغه دا کړنې ترسره کړي. دا کړنې پاکستان ډېرې ښې ترسره کولی شي چې اوس یې ترسره کوي. که څه هغه پروژه ناکامیږي د دوی پوځ دا کړنه ترسره کوي دغه جګړې چې رامنځته کوي دوی د سیمې د ناامني لپاره دا کړنه ترسره کوي. امریکا پیسې ورکوي غرب پیسې ورکوي او دا پیسې تنها د امریکا نه دي که اسرائیل پیسې ورکړي دوی هغه کړنه ترسره کوي. لکه مخکې مې چې تاسو ته ویلې هر هغه هیواد چې په منطقه کې پروژې ته ضرورت پیدا کړي هغه کړنه پاکستان د یو کرایي پوځ په شکل باندې ده هغه دا کړنه ترسره کوي او د هغې په مقابل کې پیسې فکر کوي چې دا پروژه بس کیدونکې نه ده یا درېدونکې نه ده او دا جګړه ختمېدونکې نه ده؟ لکه څرنګه چې موږ وایو پروژه هغه ده چې مشخص پیل او مشخص پای لري او د مشخصو اهدافو لپاره ایجاد سوي. دا د همدې مشخصو اهدافو لپاره ایجاد سوي دي او اوس وخت کې چې موږ وینو دغه پروژه ډېره پاشل سوې ده. په دغه شکل باندې د دې پروژې دوام هم نور د غربي استخباراتو له کنټرول نه وځي ځکه چې پاکستان 240 میلیونه نفوس لري او امریکا نور نشي کولی چې 240 میلیونه نفوس د اقتصادي سیاسي امنیتي اړخ نه کنټرول کړي. نو هغوی هم پر دې باندې تمرکز کوي پر دې باندې کار کوي چې څنګه د خپلې دا پروژه هم وساتي او دا نفوس هم کم کړي. د دې لپاره یوازینۍ لاره دا ده چې پاکستان تجزیې ته سوق شي ځکه چې دغه مسله نور نشي تللی. بلوچستان خپلواکي ترلاسه کړي پښتونخوا د موږ خاوره راته وسپارل شي او د دې پروژې د مخکې وړلو لپاره تنها یوازې پنجاب پاتې شي ځکه چې په هغه وخت کې به د پنجاب نفوس هم بیا کمی تعداد به هم کمی او دوی امریکا به له سیاسي او اقتصادي لیګانه په ښه شکل باندې کنټرولولی شي نفوس به یې کم سوی وي. نو اوس غربي پروژه هم پر دې شکل باندې روانه ده چې پاکستان د تجزیې خواته ساو کړي. کله چې پاکستان تجزیه شي دوی هغه مشخصه کړۍ له ځان سره ساتلی شي او سیمه پر هغې باندې نارامه کوي. اوسنی وضعیت چې تاسو وینئ د دوی دغه اوسنی وضعیت جګړې تجزیې ته جوړ ده. تاسو وګورئ بلوچستان خپلواکي غواړي او داسې خپلواکي چې حتی د دوی پر پوځ باندې ابتدایي حملې کوي موټر بم برید پې کوي. هلته مثلا ټي ټي پي جګړه کوي هغوی د یو اسلامي نظام غوښتونکي دي. سیندیان پر همدې قسم باندې پښتانه پر همدې قسم باندې یعنی د پاکستان اوسنی وضعیت تجزیې ته سوق ده. موږ منتظر پاتې کیږو چې غربي استخبارات د پاکستان لپاره دغه پروژه په کوم شکل باندې عملي کوي او د دې پروژې عواقب د پلي کېدو به په منطقه کې په کوم شکل باندې وي. دوی څنګه د بلوچستان پر سر باندې له چین سره جوړ آمد کوي ځکه چې چین هلته ډېر نفوذ لري د هغوی پروژې دي. څنګه کولی شي چې روسان د
پروژې نه لرې وساتي، ځکه چې روسان خلا د بلوچستان له لارې ګرمو اوبو ته ځان رسول دي چې هغوی هم په دې نو دا ټول مسؤلیتونه د پاکستان په غاړه دي. یعنې اوسنی وضعیت دا ټول مسؤلیتونه د امریکا پر غاړه دي، ځکه چې امریکا کوشش کوي چې پاکستان د تجزیې خواته سوق کړي. د پاکستان په تجزیه کله چې پاکستان تجزیه کېږي نو هغوی تنها ځان لپاره پنجاب پرېښودلی سي، خو اساسي مسله دا ده چې هغوی بلوچستان هم بیا نسي پرېښودلی. څنګه طرحه وړاندې کړي چې په بلوچستان کې هم نفوذ ولري، په سند کې هم نفوذ ولري. نو دلته د درې قدرتونو د چین او د روسیې او د امریکا ترمنځ اوس په پاکستان کې ټکر موجود ده چې څنګه وتوانېږي پاکستان په ټوټه کېدو کې یو بل ته برخه ورکړي، ځکه یوازې امریکا نشي کولی چې ټول پاکستان د تجزیه کړي او ټولې برخې د ځان ته په خپل حکومتونو باندې جوړې کړي. هغوی هڅه کوي چې یو څه برخه چینایان پر دې باندې راضي کړي، ځکه چې هلته هغوی 80 میلیارده سرمایه ګزاري کړې چې د دغې 80 میلیارده سرمایه ګزاري ډېره برخه په بلوچستان کې ده. همدارنګه روسان دې ته قایله کړي چې هغوی دا ومني چې پاکستان د یو څه برخه هغوی ته ورکول شي. نو دلته دغه درې قدرتونه اوس پر دې باندې متمرکز دي چې د پاکستان د تجزیې نه وروسته منطقه کومې خواته سوق کېږي. نو بیا افغانستان ته پکې برخه شته؟ نه، مونږ کوشش کوو چې مونږ خپله خاوره ترلاسه کړو، مونږ پردۍ جغرافیې نه نیسو. او کولی شو؟ ولې نسو کولی؟ دا حالت همدې ته جوړ ده چې مونږ دا کړنه ترسره کولی سو. ځکه یې ترسره کولی سو چې د پولې اغاړه پښتانه هغوی دې ته اماده دي چې نور له دې ظلم او جبر نه ځان خلاص کړي، ځکه چې په دې کلونو کې د هغوی له 80,000 تر 80,000 خالي ځوانان ورک دي، معلومیږي نه چې چیرته دي. نو هغه چې له دې وخت کې دا کړنه نه ترسره کوي، په دې وخت کې نه راجګېږي، نو په کوم وخت کې به راجګېږي؟ نو او د دوی د تجزیې ثمره به هم همدغه وي. هغې تجزیې ثمره به دا به وي چې دا خلک به د پاکستان پر حکومت پر ضد باندې راجګي، د پوځ د دې کړۍ پر ضد باندې به راجګي. هسې نه چې هغوی به راځي دلته به ځواکونه راولي. کله چې دا خلک د دوی پر ضد باندې راوپارېدل، هغوی خپله تجزیې ته سوق کېږي. او مونږ کولی سو چې خپله جغرافیه ونیسي، خو هغه عوامل چې وروسته له تجزیې به راځي مونږ بیا دې ته اماده واوسېږو، ځکه چې دلته به په منطقه کې نوي جیوپولیټیک تغیرات رامنځته کېږي چې دغه تغیرات به هم مونږ ته د اندېښنې وړ دي او هم مونږ خپله جغرافیه ترلاسه کولی سو. اوس څنګه مونږ کولی سو چې د پاکستان له تجزیې نه وروسته، یعنې وروسته له تجزیې نه مونږ وتوانېږو خپلې منافع تامین کړو. د دې لپاره مونږ باید ستراتیژي جوړه کړو. زه پر دې باور باندې یم چې اسلامي امارت په کور دننه باید پر دې باندې کار وکړي، یعنې مونږ مطمئنا دوی ته وایو چې پاکستان د تجزیې خواته سوق کېږي. څومره وخت دا ویلی شي تقریبا څومره موده کې دا ترسره کېدی شي؟ مونږ خو مشخص نسو ویلی چې دا به په یو میاشت کې سي یا یو کال کې سي، خو دغه اولیه عوامل د تجزیې هلته را برسېره سوي. هغه اولیه عوامل یې دا دي چې نړۍ نور نه غواړي چې په دې شکل باندې د دوام وکړي. په کور دننه صوبې نورې همغږي نه لري د پاکستان له پوځ سره، ظلم هر ته آخري حد ته رسېدلی، اقتصاد په ډېر ضعیف حالت کې ده. کله چې دا مسایل په ممالکو کې رامنځته کېږي نو هغه د تجزیې خواته سوق کېږي، خلک د هغوی پر ضد باندې دي. هغه اولیه موارد چې دي په پاکستان کې را برسېره سوي دي. مونږ دې ته منتظر پاتې کېږي چې د عاصم منیر او د اسد ملک ترمنځ قدرت ویش په کوم شکل باندې حرکت کوي، څه وخت د دوی ترمنځ ټکر رامنځته کېږي، یا خلکو ته څه وخت د دې زمینه مساعده کېږي چې دوی پر پوځ باندې کودتا وکړي، راجګ سي او پاکستان د تجزیې خواته سوق کړي. یعنې دا پروسه به داسې نه سویلی چې په یوه میاشت کې، خو راتلونکې ده، ځکه عوامل رامنځته سوي دي او ټول حالت په داخل د پاکستان کې دې ته جوړ ده. اوس کله چې پاکستان تجزیه کېږي مونږ باید څه وکړو؟ مونږ اوس نه باید پر دې باندې کار وکړي لکه څرنګه چې نړۍ کار کوي. همدا اوس روسان پر دې باندې کار کوي چې د پاکستان د تجزیې نه وروسته مونږ څنګه خپلې منافع تامین کړو. چین پر دې باندې کار کوي چې څنګه د 80 میلیارډو ډالرو پروژې چې هلته ما عملي کړي دي دا وساتم او جغرافیه ځان ته ونیسم. امریکا پر دې باندې فکر کوي چې وروسته له تجزیې نه زه څنګه وتوانېږم چې د پنجاب پروژه د ځان لپاره وساتم چې د خپلو منافعو لپاره وکاروم. هند د همدې لپاره انتظار باسي چې څنګه کشمیر د خپلې ولکې لاندې راولي او خپله ساحه راونیسي. یوازینی مونږ هم باید کوشش وکړو اسلامي امارت او موږ هم پر دې کار وکړو چې څنګه وتوانېږو خپله جغرافیه ونیسو او هغه څنګه کنټرول کړو، څنګه له ځان سره یو ځای کړو او د هغې لپاره موږ پالیسي څه وي. ښه، یعنې دا کېدونکې ده. دا کېدونکې ده. صحیح ده. فکر کوئ د خبرو لپاره څه پاتې دي؟ پاتې ډېر دي صافی صاحب محترم. د افغانستان د اسلامي امارت له اوایلو څخه همدا پالیسي وه د سیاست ده چې تر څو حتی امریکا سره هم هغه خبره تر باندې ناسته وکړي چې تر څو بیرته افغانستان سره اړیکې مناسبې کړي، جوړې کړي، اماده یې کړي، ترتیب یې کړي، مخ ته ورسره لاړ شي چې بیا خدای نخواسته یو بل جګړې ته، یو بل سوء تفاهم ته یو داسې دروازه خلاصه نه شي چې بیا افغانستان عام ولس او د افغانستان نظام د جنګ پر سرحد باندې ودرېږي. یعنې په دغه برخه کې د صلح، ثبات او امن او پرستۍ کې افغانستان او د افغانستان ولس برلاسي دي او هر وخت د چمتو دي چې تر څو هر مملکت سره پر هر معامله باندې خبر اتر باندې سره خبرې اترې خلاصې کړي. خو شرط دلته دا دی چې خبر هغوی را خراب کړی دی، هغوی سره کینی. تاسو ولدل ترکیه کې چې کله خبره اترې کېدلې، هر دفعه چې مذاکراتو کې ناستل دوی به داسې ضد نقیص خبرې کولې چې دغه سلسلې مراتب به تخریبولو چې تر څو دا خبرې ماتې شي او دغه خبرې کامیابې نه شي او دغه خبرې کومې چې روانې په ترکیه کې دي دا ناکامۍ سره مخامخ شي.
برها مولیدل په اوله ورځ مولیدل په دویم ورځ مولیدل په درېیمه ورځ مولیدل برها موږ ولیدل چې زموږ چارواکي دلته تللي زموږ نمایندګان چې دلته تللي هغوی به ناست وو هغوی به د خبرو اترو د کامیابېدلو لپاره ناست وو چې د خبرو اترو کامیابېدلو ته ناست وو خو د هغوی د غوښتنو د هغوی د ناممکنو سپارښاتو ته موږ غاړه نشو کېغوستلی چې نه تاسو هره ناممکنه خبره کوئ موږ در سره منو مونږ هر هغه ممکنه خبره منو چې هغه کې زمونږ اسلامیت او زمونږ فرهنګ زمونږ کلتور زمونږ افغانیت او راتلونکي نسلونو ته پکې سره ټیټ نشو مګر دوی هغسې غوښتنې کولې چې هغه تقریبا دوی غوښتل چې په لوی لاس باندې خبره اترې سره ناکامې کړي او دغه ته دوی په بهانې او پلمې لټولې یعنې د افغانستان اسلامي امارت چارواکي او د افغانستان اسلامي امارت تر قیادت لاندې ولسونه ملتونه هم دته خواهان دي او دا غواړي چې تر څو خپل ګاونډیانو سره که پاکستان دی که ایران دی که تاجکستان دی که چین دی که ورسره نور هیوادونه دي د صلح ثبات پر میز باندې کښېني خبرې اترې ورسره ولري تاسو وګورئ امریکا کې څو ایالات را سره ټول شوي دي سرحد تقریبا پر کرښه باندې پاتې شوی دی اروپا کې وګورئ تقریبا څو مملکتونه سره ټول شوي دي نه پاسپورټ لري نه ویزه لري سار یو مملکت کې ماښام بل مملکت کې یو اتاق په دوه مملکتونو یعنې هدف دا دی که بیا دوی د خبرو غوښتنه کوي که بیا چېرته د خبرو دپاره زمینه برابرېږي بیا ورتلل پکار دي بیا ورسره ناسته پکار ده خو خبر به دا وي شرط به دا وي چې د درېمګړي هېواد څخه به دغه تضمین اخیستل کېږي دغه سفارش به ورکول کېږي دغه غوښتنه باندې به تاکید کېږي چې پاکستان د ناممکنه څه غوښتنه به نه کوي پاکستان به د ناممکنه فرمایشاتو پر سر باندې ما سره معاملات نه کوي چې ما ته وایي چې ټي پي ټول در واړه افغانستان ته ټي ټي پي زما مشکل خو نه ده کړی ټي ټي پي غټ لیکلي تحریک طالبان پاکستان یعنې هغه تا سره مشکل لري ستا فرهنګ سره مشکل لري ستا کلتور سره مشکل لري ستا روش سره مشکل لري ستا رژیم سره مشکل لري ستا پوځ سره مشکل لري ستا اساس سره مشکل لري مکمل د پاکستان هغې ادارې سره مشکل لري خو که دوی لیکلي وي چې دا د افغانستان سره مشکل خو بیا ما ورته ویل چې راځئ موږ سره کښېنه موږ خبرو اترو باندې هر معامله سره حل فصل کوو دا خو زما مشکل نه ده دا چې ستا مشکل دی له تا څخه د دې حل ورک ده نه غواړې لوی لاس باندې دغه حل فصل شي هغه زما مشکل نه ده زه یو د فرض کوو سره صافی صاحب محترم دا ټي ټي پي ما په غاړه باندې وختلو بلوچ د چا په غاړه باندې اچوي لشکر طیبه چا غاړه باندې اچوي دا کشمیر کې چې کوم دغه پراته ډل ټپر دغه د چا په غاړه اچوي دا د پښتنو کې چې کوم ډل ټپر جوړ شي ستا په خلاف باندې دا چا په غاړه کې اچوي دا په سند کې چې جوړ شوي ډل ټپر دا په چا په غاړه کې اچوي لسلو زیاتو ډل ټپلې دي چې د پاکستان رژیم پر وړاندې جنګیږي د پاکستان د رژیم پر وړاندې خپل سر نه تیر د پاکستان رژیم د پرځولو لپاره سهار ماښام کار کوي هغه د چا په غاړه کې اچوي خو که ټي ټي پي صرف یوازینی د پاکستان مشکل وي خو ما ویلي د افغانستان مشکل راځي حل فصل کوم در سره یو که دویم راځي فرض کوو سره شي دا پاکستان دغه د ټي ټي پي مشکلات که دغه 4 کلونو کې بیا به هم به اسلامي امارت باندې ښه کړو چې چارواکو راځي دغه مشکل سره حل فصل کړو خو دا ټي ټي پي مشکلات خو تاسو سره 2001 نه شروع دي 2002 نه شروع دي دا ټي ټي پي ته دا خو 2001 2002 2003 کې خودل شوی دی تر 2021 پورې مشکل نه و ستا انډیوال هم ملګری دي هم تاسو سره هم اوس مشکل دی دا 4 کال ماکس امن راغله صلح راغله ثبات راغله ده یعنې تر هغه پورې دوی ته ټي ټي پي مشکل نه و تر څو دلته افغانستان کې اسلامي امارت نو دغه شوی اوس د افغانستان د اسلامي امارت د سرخوږي لپاره د سردردي لپاره د دوی هغه مشوش کولو لپاره دوی بې ځایه مصروف ساتلو لپاره د ټي ټي پي بهانه جوړه کړې ده ټي ټي پي دوی داخلي مشکل دی ټي ټي پي او فرهنګ دی ټي ټي پي او کلتور دی ټي ټي پي او فکر دی ټي ټي پي او ذهنیت دی ټي ټي پي هغه د افراد او اشخاص څخه جوړ شوي دي لکه مخکې مشاهدونه درته وکړه د هماغه زوی پکې ده د هماغه لور پکې ده د هماغه پلار پکې ده چې هغوی د دغه نظام څخه بد لیدلي دي دغه نظام زورولي دي دغه نظام شیطان کړي دي دغه نظام کونډي کړي دي بوډي کړي دي یتیمان کړي دي تاسو وګورئ پاکستان د دغه وزیرونو کې شمالي وزیرستان او جنوبي وزیرستان داسې شپه نشته چې دغه رژیم په هغلته چاپه وانه شوي داسې شپه نشته چې هلته څوک مړه نه شي داسې ځوان نشته چې دغه ورور اختلاف شوی نه داسې ځوان نشته چې هغه ورور دغه ځای مړ کړی نه وي مخکې احمد صاحب اشاره ورته وکړه 2 لکه ځوانان ورک دي صافی صاحب محترم 2 لکه ځوانان په خوله باندې یادېږي د 2 لکه ځوانان ول پلار نه لري ورور نه لري خور نه لري مور نه لري ته 2 لکه ځوانان مړ کوه ادامه ورکوه ایسای کې ادامه هغه به څه نه وي هغه به ټي ټي پي نه جوړوي هغه به طیب لشکره نه جوړوي هغه بلوچستان خو در په خپلو نه درېږي یعنې د هر څه سره چې پاکستان اوس دمګړی لاس او پنجه نرموي دا د پاکستان دا د څو 40 څو اویا کلونو لاسته راوړنه ده دستاور ده یعنې پاکستان په خپلو داخلي پالیسیګانو کې غور وکړي دقت وکړي چې تر څو دغه ټولو مشکلاتو لپاره په خپله په داخل پاکستان کې حل لارې پیدا کړي کورن بیا راګرځم انشاءالله هوتک صاحب یو شمېر باورونه دا دي چې هند ته د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امین خان متقي له سفر وروسته پاکستان دغه جګړه راپیل کړله او ټول درد یې هماغه و چې متقي صاحب هند ته سفر کړی دی فکر کوئ د پاکستان او افغانستان د اړیکې دومره نازکه وي چې د متقي صاحب په یو سفر باندې یا د هند سره زموږ د اړیکو په جوړېدو باندې دا اړیکې د منځه لاړې او خرابې شولې
جناب صفای صاحب ما درته وویلې چې مخکې یو مهم بحث مازی صاحب اشاره ورته درلودله او د هغه ترڅنګ د دریو مهمو عاملونو په مورد باندې ما خبره وکړله. کله چې موږ بحث د جیوپولیټیک متوازن یا د جیوپولیټیک رقابتونو یا د توازن د رامنځته کولو بحث راولو، نو لکه څنګه چې پاکستان د هند سره د روابطو په مورد باندې احتجاج یا انزجار لري، دا واضح دی چې پاکستان همیشه غوښتنه دا درلودله چې باید د افغانستان بهرنی سیاست دوی مدیریت کړي. خو له نیکه مرغه د افغانستان اسلامي امارت په دې مورد باندې هغه کوټلي ګامونه پورته کړي دي چې دوی د خپلې ارادې تمثیل په خپله کوي او په واضح توګه باندې د خپل سیاست انتخاب اقتصاد محوره ځکه ټاکلی ده چې د سیمې هیوادونو او حتی په نړیواله سطحه باندې د تمسک وړ ده او یا هم د دې لپاره د سرمایه ګزارۍ یا د نورو خلکو د تعامل لپاره زمینه مساعدېدلی شي. خو دا یو اساسي نقطه ده چې دا د موږ حق ده. اوس که په دې صورت باندې پاکستان انزجار کوي، ستونزه جوړوي، نو واضح خبره دا ده چې پاکستان په دې برخه کې له افغانانو او د سیمې په سطحه باندې د ثبات په وړاندې باندې ننګونه جوړوي. هغه په دې معنا باندې چې دی د افغانستان د ګواښلو لپاره له امریکایانو سره نظامي تړون کولی شي، واډه په واک کې ورکولی شي. زه یو ملکي تعامل ولې له هند سره ونشم کولی؟ په دې کې دی پړ ده، ګرام ده او دغه په همدغه نیت باندې دوی راپورته کړي وي چې د یو نورو مجموعه او کړنو یو برخه یې بللی شو چې له هند سره د افغانستان د روابطو په وړاندې باندې دوی د همیشه لپاره خنډ واقع شوي دي. دا له حقیقت لرې خبره نه ده چې په دې سره به موارد اضافه شوي وي. یو شی چې د ظلم او د استبداد په نامه باندې یادوو، زه غواړم په دریو مهمو بحثونو باندې یوه خبره در سره ولرم. یو دا چې تقریبا د 70 کلونو نه راپدې خوا د پاکستان رژیم د انګریزانو نه په میراث باندې راپاتې دغه زبرځواک ونه بولو، بلکې دغه حشره یا شرارت چې د سیمه کې مسلطه ده، د په دې سیمه کې ظلم او استبداد کړی دی. د بابړۍ له پیښې نه رانیولې چې تقریبا په 1948 کال کې راپیل سوله، په یوه ورځ باندې 650 کسان په شهادت باندې ورسول سول او 1.5 پورې زخمیان سول. دا هغه بده او ناکرده وه چې د همدغې خاورې د خلکو یا په همدغه ځای کې د اوسېدونکو په وړاندې باندې بربریت په لاره باندې واچاوه. بده یې له ټولو لا دا وه چې له هر یوه مقتول نه پیسې وغوښتل سولې، په هر یوه شهید باندې 50 کالدار او زخمی باندې 1.5 کالدار چې خلکو خپل مړه سوي یا خپل شهیدان سوي وګړي پټول. د همدې لپاره توانایي نه درلودله چې بیا پاچاخان زندان په خپله مځکه خرڅه کړل او د دوی غرامت یې ورکړ. لغې وخت رانیولې تر دې اوسه پورې دوی همیشه غلط او بد کړنې ترسره کړي. لکه مخکې چې ځایي صاحب اشاره ورته درلودله چې په وزیرستانونو کې څه وکړله، په پښتونخوا کې د 2 لکو انسانانو په ورکولو او بالاخره بله هوتک صاحب فکر کوم د هوتک صاحب اړیکه را سره پرېښ شوې ده. احمدزی صاحب یوې ځانګړې پوځي کړۍ ته اشاره کېږي، بار بار اشاره شوې ده په پاکستان کې. دا کړۍ څوک ده او څنګه دومره قدرت لري چې ټول پاکستان نظام په لاس کې اخیستی دی او تقریبا دومره باور پرې کېدی شي چې حتی د سیمې یا د دغې منطقې دپاره یو دردسر پیدا کړی دی او بار بار استفاده کېږي؟ ګوري پاکستان له ایجاد نه، یعنی پاکستان چې نو ایجاد شوی د دوی پوځي دا ایجاد و بیا وروسته پاکستان را ایجاد شو. یعنی په نورو نړۍ کې اول حکومتونه جوړیږي، جغرافیې مشخصې کیږي، بیا له هغې نه وروسته پوځ او پولیس او دا شیان لري. خو پاکستان د دې ټولو خلاف اول پوځ موجود و، بیا وروسته دا شی رامنځته کړی. یعنی دا معنا چې هغوی ځان په داخل د پاکستان کې په دومره کلونو کې داسې ښودلی چې موږ پاکستان ژغورونکي یو، او دغه نظریه د لوی قدرتونو لخوا نه تطبیق شوې ده په پاکستان کې. ځکه د هغوی لخوا دا کړۍ لوی قدرتونو را ایجاد کړې ده د همدغو منافعو لپاره، لکه څرنګه هم چې مخکې پرې بحث وکړي. یعنې هغوی د پاکستان ګټو د منطقې ګټو ته ژمن نه دي. د هغوی یوازینۍ ګټه دا ده چې څنګه په قدرت کې پاتې سي او څنګه وتوانېږي چې د امریکا او غرب پروژې په داخل یا په سیمه کې پلي کړي. نو ځکه بار بار دې کړۍ ته اشاره کېږي چې دغه کړۍ چې په اول کې انګریزانو ایجاد کړې وه، چې د هغوی نه وروسته امریکایانو ته پاتې شوه. افراد مشخص دي، د هغوی پوجیان دي. مثلا اوس موږ ورته ویلی سو عاصم منیر چې د دوی په پوځ کې د دې کړۍ بعد عاصم ملک د دې کړۍ برخه ده چې د هغوی د استخباراتو ده. که څه هم اوس د دوی په منځ کې ټکر موجود ده، خو هغه باجوا مخکې دلته موجود و چې هغوی بیا لاړل، جلال فیض حمید چې وتښتېده. یعنې ډېر داسې کړۍ دي هغه چې ممکن لا تر اوسه د هغوی هویت هم نه مشخص شوی، پټې هلته وکاروي، هغو نه استفاده کوي. نو ځکه موږ دا مشخصه کړۍ ټارګېټ کوي او خلک وایي چې دا باور موجود ده. دوهم بحث دا ده چې موږ په تیر کې نړۍ یا
د افغانستان خلکو بالخصوص منطقي غوښتل چې پاکستان کې باید داسې یو حکومت ایجاد سي چې هغوی بشري حقوقو ته ژمن پاتې سي، یعنی په پاکستان کې بشر حقوق تامین کړي. خو له بده مرغه چې د پاکستان کې هر څوک حاکم سوی دا ملکي اداره یې دا داسې سمبولیک تغییر او پوج په همغه شکل باندې هم دې کړی، دوام ورکړی، ظلمونو ته دوام ورکړی، بشر حقوق ضد کړنو ته دوام ورکړی، چې اوس دا وضعیت داسې ده چې موږ له دوی نه غوښتنه نسو کولی چې تاسې په داخل د پاکستان کې بشري حقوق تامین کړئ. که څه هم موږ د پاکستان د خلکو غوښتنې منو، یعنی د موږ باور دا ده چې د خلکو ارادې تمثیل کوو. موږ پاکستان کې د هیڅ داسې حکومت ملاتړ نه کوو چې هغه د بشر حقوق ضد کړنې ترسره کړي لکه څرنګه چې پوج ترسره کوي. دوهم غوښتنه د افغانستان د حکومتونو د سیمې دا وه چې په پاکستان کې باید یو ټولګډونه حکومت رامنځته سي. په پاکستان کې اوسني چې څومره واکداران دي که د پوج په چوکاټ کې دي او کې ملکي ادارې ته پوج راولي، دا ټول له پنجابه پورې تړلي دي. تاسې همدا اوس وګورئ، عاصم منیر پنجابی، عاصم ملک پنجابی، شهباز شریف پنجابی، نواز شریف پنجابی، مریم نواز پنجابی، حمزه شریف پنجابی، ثناءالله پنجابی، خواجه صب پنجابی. یعنی دا معنا چې هلته دغه ټول واک چې اوس د پنجاب نیولی ده او دوی پر دې نورو باندې حاکمیت دي چې هلته ظلمونه کوي. نو د مونږ غوښتنه په تیر کې دا وله چې هلته باید یو ټولګډونه حکومت رامنځته سي چې ټول خلک پکې شامل اوسیږي، نه یوه محدوده کړۍ چې اوس رامنځته سوې چې دا په اوس وخت کې نور عملي نه ده. دریم بحث دا ده که تاسې په تاریخ کې د نړۍ وګورئ، هغه حکومتونه او پوځونه ړنګ سوي دي چې د ملت 3.5% خلک د دوی پر ضد باندې راپارول سوي دي، یعنی راجګ سوي دي. هغوی توانېدلي دي چې هلته حکومت چینج کړي په دغسې حکومت یا نظامیان چې اوس په پاکستان کې دي. نو په دې اساس باندې او د پاکستان د نفوذ له نیمایي نه ډېره برخه، یعنې ټول ویلی سو چې د پاکستان د پوج خلاف د هغه خبره تطبیقي چې د پاکستان ته دې وخت رارسېدلی، یعنې 3.5% خو بیخي کم دي، ډېر زیات دي دوی مخالفت سوق سوي دي. نو اوس موږ ویلی سو چې په نږدې راتلونکي کې یعنې خلکو دا باور پیدا کړی ده چې نور دا کړی ضعیفه سوې او د دې وخت ده چې له دې نه موږ خلاصولی، ځکه ټولګډونه حکومت نه جوړوي، بشري حقوقو ته ژمن نه پاتې کېږي. نو په دې اساس باندې پاکستان د تجزیې خواته سوق ده او خلک پر ضد باندې کوردن بیا راګرځم انشاءالله. استاد یو څه چې لا هم موجود دي چې افغانستان اسلامي امارت باید د هند او پاکستان ترمنځ متوازنه تګلاره خپله کړي تر څو د نړیوالو د سیالۍ له ډګره بچ شو. دغه تشویش ولې موجود دی؟ د نړیوالو د سیالۍ ډګر ولې جوړېږي افغانستان که د هند او پاکستان ترمنځ متوازنه اړیکه خپله نه کړي؟ صافي صاحب محترم، دا لسیزې د افغانستان کې د مسلسل کوتدکانو د نظامونو د پرځولو تر شاته بې ثباته سیاست رول لوبولو و. چا پر امریکا باندې تکیه وکړله، چا په شوروي باندې تکیه وکړله، چا په ناټو باندې تکیه وکړله، چا په همدغه پاکستان دالخور باندې تکیه وکړله چې افغانستان یې واخیستلو، تقریبا په سمتونو باندې تقسیم کړو، په حزبونو باندې تقسیم کړو، و حزبونه بیا ولېږل، کعبې ته یې ولېږل، هلته بیا قسمونه ترنه تېر کړل، بیا راولېږل، کوڅه په کوڅه جنګ شولو، کوڅه په کوڅه د وینو ویالې روانې شولې، تاجک ازبک وژلو، ازبک هزاره وژلو، هزاره پښتون وژلو، ورور د ورور په خلاف باندې ودرېدلو. 1996 کال و چې بیا هم دغه اسلامي امارت راپورته شولو، شهید ملا محمد عمر چې شوروي مات شولو، بیرته لاړلو، ملا امام شولو، امامت یې کولو، جمع یې ورکوله، همدغه ډلې ټپلې وي، همدغه بې ثباتي به، همدا په خپل دننه د داخل افغانستان کې د ډلو ټپلو د چوکیګانو باندې جنګ و، چګیګانو کشمکش و، د شهرت، د عزت، د ملکیت، د چوکۍ مینه محبت و چې خیرخانه یو چا سره وه، چهارسیه بل چا سره وه، شاه شهید بل چا سره و، ننګرهار یو چا سره و، قندهار بل چا سره و، جلال بل چا سره و. دا همدا بې ثباته سیاست و چې بې ثباتي سیاست د افغانستان لسیزې اشغال کې وساتلو، لسیزې ځوانان د تحصیل تعلیم څخه محروم وو، لسیزې افغانانو نه ماښام وپېژندلو نه مازدیګر وپېژندلو، لسیزې افغانانو کونډې بورې یتیمان امتحان کړل. دا د همدغه بې ثباته سیاست عامل و. د افغانستان د اسلامي امارت راتګ څخه وروسته په دغه 4 کلونو کې په هماغه اوله ورځ باندې 15 د اګست چې ماښام کې تقریبا په هماغه ورځ کې په 2 ورځ باندې چې مجاهد صاحب په لومړي ځل باندې راښکاره شو په رسنۍ باندې. دویمه درېیمه خبره هم دا وه چې زموږ سیاست متوازن وي،
اقتصاد محور پالیسیګانې به سره غوره کوو. یعنې که زه بیرته شرق سره جوړېږم غرب پر خلاف نه یم، که غرب سره جوړېږم د شرق پر خلاف نه یم، که پاکستان سره جوړېږم د هندوستان پر خلاف نه یم، که هندوستان سره جوړېږم د پاکستان پر خلاف نه یم. زموږ پالیسیګانې به اقتصاد محوره وي. یعنې هر مملکت سره به زه د افغانستان د عام ولس د اقتصاد لپاره کتنه کوم. زه د هیچ چا پر خلاف باندې هیچ چا سره هم نه درېږم. حتی تاسو یادېږي ویلې چې حتی موږ همدغه امریکا ته چې 2 ورځې مخکې ماته کړه بیرته هغه ورکوو دعوت ورکوو چې افغانستان ته راشي خپل سفارت خلاص کړي او اقتصادي ارتباطات افغانستان ډېره زیاته مننه. یعنې متوازنه سیاست د افغانستان ثبات بله ډېره زیاته مننه. احمدزی صاحب وخت ډېر کم لرو، فقط لنډو کې که راته ووایې امریکا ولې په مستقیم شکل باندې په دې جګړه کې نه نظامي مداخله وکړه او نه هم د خبرو یا د خبرو برخه کې داسې ځان ښکاره نه کړه؟ امریکا منتظر پاتې کیږي ځکه امریکا پر دې باندې پوهیږي چې منطقه لا تر اوسه دې ظرفیت نه لري چې دا کشاله حل کړي، ځکه دا کشاله فراخه کشاله ده. دوی لري دا د امریکا لري، دا د تاریخ او د حافظې مسله ده، یا دا د یوې کرښې مسله نه ده، یا د دغه جنګ ټکر نه ده. د افغانستان او د پاکستان ترمنځ مسله د دوی له ایجاد نه ده مسله ګرمه ده. نو امریکا په هغه وخت کې رامنځته کیږي کله چې منطقه له دې مسلې نه عاجزه سي، او امریکا په هغه وخت کې بیا وغواړي چې هغه کړنې هغه پالیسیانې چې موږ یې جوړوو. یعنې اوس هم لا منطقې ته هیلې شته؟ یعنې اوس هم موږ دا هڅه کوو چې په منطقه کې مسله حل کړو. مثلا ترکیه غواړي دا مسله حل کړو، موږ دې ته ژمن پاتې کیږو. ترکان راځي کوشش کوي چې دا مسله حل کړي، خو موږ پر دې باور باندې یو چې د امریکا غوښتنې د نړیوالو اصولو او نورمونو سره همغږي نه لري او دا بشپړ ډول دغې خلاف دي. نو ځکه پر دې باور باندې ډېر یو چې دوی دا ژمنې نشي عملي کولی، یعنې صلح نشي راوستلی. نو په دې اساس باندې دا هغه څوک کولی شي چې دوی ته ورته ووایي چې دا باید سمې کوي. دا ترکیه نشي کولی ځکه هغه په پاکستان باندې دا زور نشي اچولی، سیمې نشي کولی. امریکا یې کولی شي ځکه چې هغه پاکستان ته ویلی شي چې دا کړنه پر دې شکل باندې، بیا هغوی په همغه شکل باندې کولی شي. د هغوی له خبرې نه نشي تېرېدلی. یعنې په جګړه کې امریکا کوشش کوي وګوري په کوم حالت باندې راشي. جګړې دوام یې په ګټه ده، درېدل یې په ګټه ده، صلح یې په ګټه ده. دوی راتلونکي کې خپله پالیسي لري. ډېره زیاته مننه. کور مودان درنو مېلمنو زموږ بلنه منو سټوډیو ته راغلي. کور مودان درنو لیدونکو له تاسو نړۍ مننه چې خپرونه مو تر پایه وکتله. که چیرې مو خپرونه نه وي کتلې د ملي ټلویزیون له ټولنیزو پاڼو څخه یې کتلی او څارلی شي. خدای مو مل شه. د طوفان راځي ګلان دی وسپړي غوټي بیا د خزان راځي ګل ګل وطن دی شي ګل ګل وطن ګل ګل وطن دی شي ګل ګل